كلوروبلاس میں گرینا ہے اس حکور کو تخب قلع رانا سے چھایان میان و تسکے آرڈر ہم لگو لیا او لیکچر پسور کیا ہو رہے ہو پدے کلا ہم بیا خبر ایک ہوئی او تاسو وای چې کنه بس دا سر یو ورځ رالو دی راته یو لیکچر ورکو تاسو خو مونږ پس تاسو د وجې نه مونږه بلا محنت تو د ورځې سو سو لیکچر ایلو تاسو دا هلته کور کې ډډې لګولې دلې بیا هم پکې تاسو خبرې کوئ چې را دا چل دی او دا چل دی طالبانو لږ وویرېږئ د الله نه ستاسو سره مونږ چې څومره سینسیریټي شو کوو نو دومره سینسیریټي زه یم چې کوم فزیکل کلاس سره هغې نه زیات انفارمیشن مونږ تاسو ته دې کې درکو یہ گرینا ہے